محمد رضوان یو ډیره غټه قربانی ورکړې د غسن شریکو مچغه کومه د قربانی ورکړې چې هغه په وجه باندې دی په لکاو روپو د هغه په وجه باندې نقصان هم کړی دی په ظاهر باندې هغه په لکاو روپو باندې نقصان کړی دی خو بل طرف ته د اخرت د ګټې لپاره دی یو وجبه غونته یو قسم لګټه کړی دی ځکه کنه تاسو ګوري په تصویر کې چې د دې په دې شټ باندې یو لیبل غونته کې لګیدل دی او دغه لیبل دا د ټولو پلیرانو په شټونو باندې چونکې د دې لیبل په سر باندې دغه پلیران تر روپۍ میلاویږي ځکه چې دا یو قسم له آنلاین جواري او دغه آنلاین جواري کې کوم دی د دې اډورټایزمنت کې آنلاین اډورټایزمنت کې دغه پلیرانو په دغه شټونه دي په دغه باندې دغه لیبل لګیدلی خو رضوان چونکې تاسو ګورئ چې هغه په دغه خپل چې کوم شټ دی په دې باندې د لیبل باندې پټه اړوي د چر دا یو قسم له جواري ده دا خو حرام کار دی دا خو چکم نظم په دین کې ناروا کار دی نو د هغه په وجه باندې دی په خپل لیبل باندې پټه لګولې ده اوس ډیر خلک دا تنقید هم کوي چې رضوان ایلی بیل په پاینل کې دا پټه ولې لګولا په د دین مخ کې میچون مخ کې ولې پټه نه لګولې چې فیصل چې کله په ختمېدل باندې شو نو دی دغه پټه ولګولا او دا پټه چې کله سوکو لګي په دې باندې مطلب چې را د دې دا د دین دا معلومیږي چې رزستا اډورټایزمنت نه کومه دغه کپنی ولې ته وې دا کوم کسان چې دا یو قسم تنقید پر وښه چې د دې نه مخ کې ولې دا شي نه کاو خو څنګه کېدې شي رضوان ته دې آنلاین جواري په باره کې پته نه و بیګاو ته پته لګیدلی او دغه فټه په دې باندې راغلی دا آنلاین داسې جواري ده چې دې ته آنلاین افلای بکې دی به آنلاین ایج رجسٹریشن بکې څونه چې ما ورې دي او مطلب اوس یو قسم لا دایره ده په دایره کې چې کوم د دلته یو کس دی هغه و شر په دې دایره کې با دونه دونه چکی لګي یا په دې بال باندې دا کس وټکیږي یا په دې بال باندې دا کس چکوي چې کله د یو کس خبره ټیک وخیږي نو هغه لا بیا غو ته پیمنت کوي هغه ته به روپۍ ورکوي خو چې کله د یو کس خبره چې کوم دی غلط وخیږي نو دی خپل مخ کې نه هغه روپۍ هغه ته جمع کړي نو بیا بس هغه روپۍ لاړې رالی څنګه د قسمت یو گیمي چې ته په غزي کې چې ته کوم خبرو کې هغه خبره ستا ټیک وختله ما سره یو ملګری رابطه وکړه چې په دې کې زما یو ملګری 1 لک روپۍ بیللې دي خو هغه به د شکم نه واپس نوري پسې ورتلې کنه واپس هغه به د خپل سر راستون کو نو تاسو خپل ما سوچو کې چې دا یو قسم لا آنلاین جواری چې کوم شروع ده نو لیبل پر خپل خپل شټ باندې نه لګي نو تا نه د دې په اړه کې ټیکست اخلي جر ته مال ټیکست راکې نو بس ټیک دته د لیبل زمون چې کوم دغه کوم لوګو ده دا په دې شټ باندې لګاوا نو تاسو ګورئ چې رضوان مول خام خان دغه ټیکست به هغه ورکلي تاسو خپل باندې سوچو چې د دې نه بل غټه د قرباني خبره نشته او سکند نمبر باندې رضوان دغه ټیکست ادا کو او د دې نه مخ کې هاشم عمل او چې د هغه په شټونو باندې به د شرابو یو لوګو غونډ کوي یو قسم نه د هغه اډورټایزمنت بو خو هاشم عمل هم په دې لیبل باندې په دې لوګو باندې یو لیبل اړول یو د دې لپاره چې مطلب دا ګناه ده نو بیا په تھرد نمبر سکند نمبر چې کوم دی اوس رضوان دغه یو غټه قرباني ورکړي دا نو تاسو خپل باندې سوچو کې چرته کچرته اګډر خلکو چرته رضوان د خپل ځان د فره لګي کوم پرېزګاری چې نو دا د خپل ځان د شو منډه فره کوي کو تاسو سوچو کې نو رضوان زموږ ذهن مطابق چې دوه غټه قرباني ورکول کنه د لکاو روپونه تیرېدل او دغه ټیکس ادا کول نو د دینه بل غټه قرباني ماته خپل ذهن کې نه کاری نو دا یو شاشن د انفارمیشن ما چې تاسو شریک ما کته سو د دې رضوان سره په دې فیصله کې اګری استي چې مطلب کوم کسان چې دا خبره کوي چر د مخ کې دا شی ځونی نه لګاو کې دې پته وتنه نو امره ته کمنټ وکړي چرته نه استي مو سره اګری په دې کار کې نو بیا امره ته کمنټ وکړي چې زه خو خپل ډیر زیات خوشاله شوم چې دغه لیبل می ویدو او د رضوان د کم جذبات می ویدل چې اغه د روپونه تیر شو خو خپل ایمان خاص نکو نو وړ شانتي ویډیو نو موږ سره ضرور شریک کړئ ان شاء الله په بل ویډیو کې ملایو تر دا وخت پرمایسانه شي که اجازه الله پامه.